په مکه کې یو بوډۍ ښځه وه چې هغې د چا د خولې نه اورېدلي و چې مکې له یو داسې جادوګر نعوذ بالله توبه خدایه توبه راغلی دی چې هغه چا سره هم ملاویږي نو داسې جادو پې کوي چې هغه نه د هغه مذهب اخلي او خپل مذهب ورله ورکوي یعنی اسلام. نو ویډیو مکمل وګورئ، یو ډیره عبرتناکه ویډیو ده، یو ډیر انفارمیشن پکې هم پروت دی. زموږ د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم د اخلاقو بارک یو ویډیو ده. نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شریکه کوي، کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله د ثواب په نیت باندې ولیکئ. راځئ د ویډیو مین ټاپک طرف ته راځو. کومه بوډۍ چې مکه کې وه او هغې د چا د خولې نه داسې اورېدلي چې نعوذ بالله توبه خدایه توبه مکې له یو داسې جادوګر راغلی چې چا سره هم ملاویږي په هغې باندې داسې جادو کوي چې هغې نه د هغې مذهب اخلي. نو بوډۍ چې دا اورېدلي و هغې د کور ټول سامان روچت کړی دی، پنډوکې یې جوړ کړی دی او د کور مخې له ناسته وه هغه کلی پرېښو، هغه کوم ځای کې چې هغه اوسېده هغه ځای پرېښو. هغې وایي هسې نه دغه جادوګر توبه خدایه توبه نعوذ بالله دغه جادوګر ما سره ملو شي نعوذ بالله او ما نه هم زما دین چې کوم دی بت پرسته یم، زما مشرانو هم ټول عمر زمانه چې مخکې کم مشران تیر شوي ای هم د بت عبادت کړی دی، هسې نه زمانه دغه دین واخلي او ما له خپل دین راکړي. نو په دې یاره باندې هغه بوډۍ ټول د کور سامان راټول کړی دی او د کور مخې له ناسته وه. څوک یې کته چې ما سره دا سامان اوچت کړي او څه پوګې را لکې دی سره لږ مخکې یوسي. نو دغه ټایم کې د الله پاک کارونه لګوره چې په دغه ټایم کې په دغه لاره باندې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم عقاید و جهان تېرېدو. بوډۍ چې دا ځوان لیدلی اواز یې ورله کړی چې راشه دا پنډ را سره اوچت که مال یې په اوږه باندې کېږده. زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم له خو الله پاک ډېر اعلی اخلاق ورکړي. څه ټایم چې زموږ خوږ نبي ورغلی دی هغه پنډ یې ورسره اوچت کړی دی خو هغه ابۍ له هغه بوډۍ ښځې له یې په اوږه نه دی کېښلی بلکې خپلې په خپل اوږه مبارکه باندې کېښلې ورله وي ما له ووایه ته چېرته ځې زه در سره وړم ای مورې ما له صرف زه وښایه زه به یې در سره خیر ده لږ مخکې یوسمه. په لاره باندې دوه روانو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم په خپله اوږه مبارکه باندې دغه بوډۍ ټول سامان کېښلی دی او دواړه روان دي. په لاره لاره یې تپوس وکړو چې چېرته ځې؟ بوډۍ ورله همدغه کهاني سنو کړی چې دغه رنګ مکې له نعوذ بالله یو جادوګر راغلی دی او خلکو چې چا سره ملاویږي هم د هغې نه د هغه دین اخلي. نو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم والله داسې ونه وي چې هماغه بنده ځیمه اخر ځای پورې ورسره زموږ خوږ نبي په خپله اوږه مبارک باندې هغه پنډ یوسلو چې کله ځای راورسېدو نو بوډۍ ورله ووي چې بچی بس دلته دا پنډ کوز که او به دې ځای کې دا زما فاینل ډیسټینیشن دی، مطلب دا زما منزل دی، دې ځای زه راتلمه. نو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم خپلې اوږې مبارک نه د هغې هغه پنډ کوز کو هلته یې ورله کېښو. څه ټایم چې را روانه څه ټایم چې زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم د هغې بوډۍ نه را روان شو نو د هغې بوډۍ ته تپوس وکړو چې ای ځوانه ما له خو ووایه که نه چې ته څوک یې چې سبا دلته ما نه څوک تپوس کوي نو زه به ورله داسې ویم چې په مکه کې داسې مطلب ښه ځوانان هم شته دی چې دا سامان یې ما سره په اوږه باندې راوړو، دا نه چې صرف پکې جادوګر دي ښه خلک پکې هم شته دی چې زه ورله سبا د ستا مثال ورکوم. نو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ولو فرمایل چې زه هغه جادوګر یم نعوذ بالله چې د چا د یارې تا هغه ځای پرېښو زه هماغه محمد یم. چې څه ټایم بوډۍ هغه د محمد نوم واورېدو نو په هغې باندې زموږ د خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم د اخلاقو اثر وشو او بوډۍ ورله ووي چې ای محمد د ستا جادو په ما اثر وکړو او ما له زر تر زره کلمه وایه چې زه مسلمانه شم. نو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ته الله پاک داسې اعلی اخلاق ورکړو که چېرې دا بل څوک وی او داسې هغه اورېدلو چې زما د وجې خو دا بوډۍ دا کلی پرېږدي نو کېدی شي پنډ یې ورله راغورځولی چې زه یې در سره نوړم زما د وجې خو ته کلی پرېږدي نو زه در سره ولې دا پنډ یوسم. زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم داسې ډېر کفارو له داسې ډېر غیر مسلمه له په خپل اعلی اخلاقو باندې شکست ورکړی او هغه یې مجبوره کړي چې اسلام یې قبول کړی دی. نو دا یو وړه غوندې واقعه وه ما تاسو سره شریکه کړه ثواب په نیت باندې. تاسو هم دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ، کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضرور لیکئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم فالو کړئ. ډېره زیاته مننه، والسلام.